سیونیم ساعت چهار ساعت میکنیم. آه صادر پاپ. آه صادر پاپ باتین میرین. نه میرین. کس نمیبره دیگه. نه نداره کار نیست. نه داره کار نیست نه. مگه ما را دخترت ما کس نمیبره. ما پول طلبگار نیم. ما را ببره خرد بده و تاک بده. ما کارم. نمیبره کس. مزدکار است یا استاد کار؟ مزدکار. مزدکار. مگه سماوات یا سرداری یا مثلا یا جورو پروی چیز هم همی چیزا یک نگوانی یا مثلا هیچ کار پیدا نشد برات؟ نه نشد برای از من دخرد من نمو برا کس مزدرکاری هم کس نمی برا؟ نمی برا وضعیت خانه هم پیسه داری نداری چیز هست؟ نه نداریم که ما مجبوریم که آمده به اینجا مجبور نباشیم چرا به اینجا هر سرایال هست ما الان اونا هم پک صغیره بخی پک صغیره مشکل است خبرور تاسو هم دلته کار پسې راځئ؟ دلته کار پسې راځم دلته ودارو په چاک باندې څوک هم نه بیایي کار ته څه کم درې میاشتې وشوې چې زه د چاک ته راځم بېرته ځمه کور ته دست خالي بیا ما نیت وکړه د یوه هفته مخکې ایران ته چې لاړم د نیمروز د مرز چې ور وړولو خواته موږ ته وویل تا سلایي هلته عسکر ناست و ډېر بدې وویلو بېرته را د مرز کړو ویلاړ شې خپل وطن هم آباد کړي دا ایرانی عسكر در تیله ایرانی عسكر زده بیگاره رسیدلایم کور تر اغلم نن بیا د چوک تر اغلم بیگاره د ایران نراغلی اوس چوک تر اغلی ایران ته چلاړې پیسې دي در لودلې نه در فاميلي ته لوي کته نه لاړې نه تا نه لاړم په عمر من دلته پرې خو دو یو 15000 روپۍ به راځه هغه خرج وسی بیر تر اغلم کور ته بیگاره ورسه بیگاره سر اغلی چوک ته صاحب ته چوک تر اغلم اوس کارم پیدا نشو نه کو دینه مخیم دوه میاشت راغلی به کار ته پیدا نشو نه نه کار مور نشته دلته راشه کومه و ورځ کا داسې په 2-3 سوه کار ته پیدا شي په 200 په 100 روپۍ هم کوش کې په 100 روپۍ هم دوی پیدا وي موږ په راځي و چې روزانه کار کوم ته کېدل مشکل ډیر دی نشته مشکل کار مور است نکي و زه ریانم زبان بیا نه ته مجبورم څه وکم سبا چیرته زی بیا بیا زم مهران ته بل سبا بیا ایران ته زی او چاره نه لرم مکتب بعد در این میشه ماش نده اخسته غت ما بهتر اد ما مشر ورور ده غت ما ما بهتر از زت غ بهتر از زو کو کو مال شو
فارین لوی شي خزین تاسو خپل کارو کوي موټر ډکه را کلاس دي صحیح ده ها خوشاله اوسه سلامات اوسه قدر مل دن کو زو د نورو هیوادوال سره دغه زمونږ د وطن هغه کوچنیان کوچنیان ماشومان دي چې راوتل دي موټر ډکه د خپل ځان لپاره یعنی غریبی کې خپل ځان ته پیسې ګټي د نورو هیوادوالو سره هم خبرې اترې کوو زمونږ سره اوس بیرته راګرځو موږ سره پات قدر مې دن کو راغله مدل ته زمنګ یو بل ورور د چي د ګوتمیګانی خرسي چی په دې کې د ورځې د اسمر روپۍ ګټي سمره پیسې ورته پاتې کیږي پسو یې اخلي او پسو یې خرسي اسلام علیکم وعلیکم سلام ستړي مشي خوشاله اوسې نوم دې څه ده نوم یې مندوزه اني بويست معلما صدق الله العظيم اني ما ورو دا اوربن ما په خوب لیدل و ادي دري ورځي دي اختر چې دا اردو پولیس به طالبان سره جوړ په خیری کوله له خوشحالي نه به جړل اتل اسکالا دا مظلوم ملت تاجک او افغان ازرو ازبک د خوشحالي نه ولیدلی خو يهود نصارا امریکان او ټول صلیبيان پوښو کده مسلمانان د سي سره جوړ شي ټول نړۍ کې به اسلامي نظام راشي بیا بمباري قتل او قتال زیات کوي ان شاء الله دا د وصله راغلي و دې ملت نیمه مړی او پټه هم کړه نړۍ وسنه لرو مړی خو خدای برا کې غوړه پخه مړی په یو سلو اتیا مملکتو کې یو افغانستان د چې استقلال او ازادي لري خو نیمنګل يهود نصارا امریکان او ټول ګلانه راځي
خو نی منګه لدا غنا ګیلا راځي دی دوش په مملکتو رئیس جمهورانونه باید په منګه فخر کړه و د افغانستان ګورې ډیر زفی دلی دی 2 میلیون شهیدان هم د روسانو وخت کې ورکړي وسم 4 میلیون شهیدان ورکړي دا طالبان ته تو څه شل کاله ماش نه لري دی دوی په لس ورځو کې چغو ته تیاری ځانونه را خطا کړ ته وای زرنج کې سپاره شوی ګورې دی حضرت عمر دی ته په وخت کې د شي قاتیر اغله چې خلکو خاوري خړلې خو يهود نصارو ته پناه نه وړه دا ژورنالیست الحمدلله شمشاد تلویزیون دا اوس تصویر روانه ده چې چا خیانت کړی بیت المال خرج کړی چې والی جوالی وسکه جوړی ل جوالی نه والی جوړی او ان شاء الله څوک تعصب کی یا بی اتفاقی کی هم مون پک بیراری تاجک افغان هزار ازبک بالکل او چې د خپل افغانانو پرمینس کې ولاړ خپل ګران وطن افغانستان ته راغلی تا مخ یادونه وکړه چې ما د اوربن درې ورځې خوب جګ درې ورځې اوربن نشته دا په خوب لیدلې و کله د چی مجاهد رو نو د ملي اردو سره مثلا غاړه په غاړه په اختر مبارکۍ سره لیدل صحیح احساس دکوه ډیر خوشاله هم په دې چې زه 204 نوې کړه ته د افغانستان حکومت زه خپل معلم وم معلم او ډاکټر چې دا په هر رژیم کې خدمتګار ده او ان شاء الله موږ دغه جورنالستانو چې دوی به ویلي دا پانتونی چې ویلي دا 400 بستر چې بل ورځ ویشتلای دا په نه په قران کې راغلي نه په حدیث کې راغلي نه په څلور مذهبو کې چې تاسو ډاکټر وری معلم وری پانتون مسول وری دلته اشغال ختم ده لا د شینور مملکتو ته موږ دلته نه دلته تروریست نه القاعده ست نه دهشتګرد دا افغانستان ده د دې تنظیمو بچانو چې پاکستان یا ایران یا دیوبند ته لاړه او دلته دا بیرته طالبان شو او دا شپته مملکت ناټوي وس ان شاء الله دا صلح چې راغله او موږ ټول مملکتونه دی راشي دلته د خدمت وکي خو موږ د دوی قانون نه منو او موږ دوه یا تیاری ویستلې او راداري راته ویست موږ په دوه کې طالبانو تر څلورو بجو امر کړو چې کابل ته داخل نه سي خو بیا هم دوی دیالا سوزی چور شولې او یخجالونه یو د خاین جنازه نه کیږي چې بیت المال وړي امپور خرڅي توپک خرڅي یا ډاکسن خرڅي او یا یو د خاین لکه لیدلو مو مننه.